जी ग्रानो कतुन को पमशिक टीवी स्टार सुखपल प्रोग्राम क्रॉस रोड सरा स्टार सुकरबा में मुजन बाबर सब खिदमत के हाजिर हैं। जमुंगा द पाकिस्तान बजट नन ब्या मंजूर शु देर खबर के दे चिके देशी हुकूमत पदे की कामयाब बनी शी जिदा बजट दे पास की और दे सर दुमर खलक मलातड़ उन्हें की पदी कामी इसम्बलाई की सुमर शी ददे पकार दी हो ब्या हम हुकूमत पदा पास कोलो की कामयाब शु हो दा कामयाबी आया हकूमत अग मुश्किलातों न उइस्ता चिद कम मुश्किलातों पर हक लबाने खल को खदशातु द खल को दा ख्याल हो द दे न मख के द सियासी पुहानो च इमरान खान त उस अगा उम्र हिमायत न दे हासिल सुम्र ची द इलेक्शन गठलो पर वक्त दे सरो द इलेक्शन गठलो न पस हम इमरान खान सेब चिकम दे न द कामी इसम्बले द्रे सवा और दो सलवेख कसानों के अगे सरा योसल और दो अवियाओ न ज्याद कसान पकारू ची अग दे वजीर अजम जुड़ द्रे सवा उद्व सलवी टोटल कसान दी पकामी इसम्बले के ददे निम्न ज्यात चिचा सरी द अगे हकूमत जुड़ेगी और दे वक़ के इमरान खान से अब अगे खलक कोई चिमुंग सर दा खलक मौजूद दी और जमुंग अक्सरियत तो जक जमुंग पाकिस्तान के हकूमत ते हो चिकल सोरा जमख की मुंग उक चिकला प पाकिस्तान के द चीनी द बहरान पर अड़ा बांधे यो रिपोर्ट राहो और हकूमत पर किखपल खलक हम उल चे जहांगीर खान तरीन पदी की पैसे गटे ली दी द दिन इलावा द मुस्लिम लीग कायद आजम डला चिकम पंजाब के द हकूमत सरम लाताड़ कई उमल गिरेदा व इतिहादी दा द अगे खलकु नमूना पकेरा चे द मोन सिलाही चे द अगे मशर दे अग वही चपदी के ककड़ दे दिन इलावा खुसरो बख्तियार नूर खल ककड़ दी नु खल को त पता उलगे द उस पर तेरी के इंसाफ के दनना खफगान शुरू शो और उस पर इमरान खान सेब त अग उम्र खलक हिमायत उन की सुम्र चिकल मख की ऊ नो पखपला दनन तेरी के इंसाफ के दनन ददी खबरों सर रुचत को जो उस इमरान खान सर खपल खलक हम टोल पटोल न दि पाते और द अगे इजहार नन लोगों दे उम शो जो सुम्र खलक इमरान खान से चिकल दा वजीर अजम जोड़े दो वोट वर्कड़े दागे ने डेरो कम खल को नन द बजट पास को पारा वोट वर्कड़े दे ब्या देना इलावा पस्त का बुम कत वर सरा रवान ब्या वे लेके दिकम द हकूमत नोर इतिहादियान खसूस बलोचिस्तान के बलोचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल ग्रुप चिकम अगा हम तो तलेवा और नूर खल को कि हम पके वर्सर का खफगान द हकूमत वर्सर रश्ता दे नो खल को दा ख्याल हो चे के देशी हकूमत द फल बजट पास निकड़े शी आओ दा यो डेर लुई गगो चे प पाकिस्तान के बदा पेल अजल की चे बजट ब पास नशी जका चे हकूमत सर बुमर खलक न भी सुमर चे हकूमत त पकार भी नुब्या बकूमत सिंग चली नुब्या बई चे द वजीर अजम तो दोबारा द दी ईवान द एतमाद वोट अगस्तो ज़रूरत हो द एतमाद वोट बसो चि योजल ब्या अगे वोट अगस्तो चि आया अगव द वजीर अजम पाते के दो इखलाकन काबिल दे क न दे उदा कम खल को चि दिल पेल योजल वोट और खड़ो अमग उम्र खल कुछ दे सर दी क न दी दर इमरान खान से खबर आवा दे न इलावा ब्या ददी इमरान खान से पर मुकाबला किए चिकम दल त पाकिस्तान मुस्लिम लीग दे और पीपल्स पार्टी दा और मुतहद मजलिस अमल दे नूर अग जमातुना कम चा तो अपोजिशन वे ले की द अग अपोजिशन हम निम्न डेर खलक अगर आ नग करीबन देश नवाले पिंजे देश पूरे खलक द अपोजिशन रा नग नो दिल तम खल को शक शो चे आया दा चाओ कच दा खल की इशार क दा अर्स सरवान दी हकूमत से कही लग गया दे इमरान खान से बोले दुमर डेर ज्यात मजबूर शो चे द मख के द वजीर अजमान पर तौर बांधी अग बेगाना मुसलसल लग गया दे कोशिश ने रवान कड़ो अग बेगा डिनर हम कड़ो द अगे न पस अगे नन सहर हम खल को सर यवाज यवाज एम एन एस सर मिलाए दो अर सड़ी तय वही चे ऐलाना तिकड़ी दी चिस्ता सुप जे के बा दुमर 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 निवी कारून अब की गी और दा अम अग कारून दी चाप द पारा टूल उमर वही चे इमरान खान से पनोर पाटो बांधे तनकीद कड़ो चे दा कारून बा गलत की गी लगी दी द वोट अगस्तो द पारा पदे टूल खबर बांधे बमुंग खबर कहो और पदे के बमुंग सर मेन मान हूँ भी माँ सर बद हकूमती पार्टा द अड़खा एम एन ए द कामी इसम्बले मेम्बर द अग कामी इसम्बले द चाच माता सुर खबरों का द पे खबर ना मुंतखब मेम्बर दे नासर मुसाजई सेब अगुई माँ सर दे वक्त पर लाइन बांधी दी उमुंग बद अपोजिशन खल को सर हम खबर को नासर मुसाजई सेब तास अखबल प्रोग्राम के हर कले वेम शुक्रिया डेरा मेहरबानी जी सासु द बजट खुनन पास शो हो हुकूमत जमा पे ख्याल देर ज्यात मुश्किल क्यों कना ओ लगो दी यारे दले होमो सिंह सूरत हाल हो ना मैं वो जान से सिंह यारे दले हो सासु गोरी जमा पे ख्याल नन जमंगा 160 हुकूमत पे फेवर की 119 द द अपोजिशन को सास जमा पे ख्याल सिर्फ अफगान ने दी द अपोजिशन द डे फर्स्ट ना चिकल द पीटीआई द हुकूमत रागले इमरान खान से वजीर आजम शवे दे नो नए नए शोशे दी खराई और जमा पर ख्याल आए रोजा तेर बजट की मुमदी दासी खबर गोले
چې دا بجټ په پاس شو پاس باندې شي او هغه بجټونه هم پاس شي او دا هم پاس شي ان شاء الله را روان چې کوم بجټونه هغه هم پاس کیږي. او د عمران خان صاحب بیګا دا یو خبره هم کړې وه چې زه ډېر زیات ضروري یم، او د دینه مخکې دا خبره زموږ په یاداش کې جنرال ضیاء الحق صاحب کړی و، پرویز مشرف صاحب کړی و، ذوالفقار علی بټو صاحب کړی و، ډیرو خلکو داسې کړی و چې هغه اوس نشته، خو عمران خان صاحب بیګا یو خبره کړې وه چې زه ډېر زیات ضروري یم. د دې خبرې څه مطلب و؟ نه مینو جان صاحب بیسیکلی د هغې د دې نه مقصد دا و چې چونکې پیپل پارټي، نون لیگ یا این پی یا زموږ چې څومره پولیټیکل پارټیانې دي دي فرام د لاسټ 30 ایئرز په حکومت کې پاتې شوي دي، خو د دې چې کوم ډلیوري ده یا پرفارمنس دی نو هغه ستاسو د وړاندې چې صرف د خپل ذات نه او د خپل بینیفټ نه علاوه دی د قوم دپاره هغه سې سټرګلز یا هغه سې پالیسیز نه دي راوړي. اوس هم وګوري تاسو چې په کوم په اجلاسونو کې دي اوس هم سټل راځي، نو دا حکومت یا اپوزیشن د عوامو خبره نه کوي بل د خپل د لیډرشپ نه توراتو کیږي او کله د خپل لیډرشپ د مقدمو وي د نائب او د دغه خبرې کوي. نو همیشه د پاره خان صاحب ځکه دا ویل چې یاره زه چونکې یو داسې لیډر یم چې زه خپل مال دولت نه جوړوم، فیکټریان نه جوړوم، انډسٹری نه جوړوم، زما مین فوکس او پوینټ چې دی هغه د پاکستان د جوړولو دی. نو زما په خیال د هغه دا ویل چې زما نه علاوه به کم داسې یو وي، او دا حقیقت هم دی چې نور څومره خلک دي څومره لیډرشپ دی نو هغې د ځان د جوړولو سوچ کوي او عمران خان د پاکستان د جوړولو سوچ کوي. زما په خیال دی کې به زما اوس هم دا یو خبره به وي چې خان صاحب د باقي د دې پاکستان واحد آپشن دی که موږ غواړو چې یاره دا پاکستان د جوړ کړی شي. تاسو دا خو منئ کنه چې عمران خان صاحب په خپله کرپشن نه کوي، خو د هغې سره چې کوم ګیر چاپیره خلک ناست دي هغه کرپشن کوي، او د عمران خان صاحب په تحقیقاتو کې نمونه راغلي دي. د هغې ټولو کې نږدې ملګری جهانګیر خان ترین صاحب د هغې نوم په هغې کې راغلی، او د هغې کریډیټ به موږ حکومت ته ورکوو چې هغې خپل نوم د ملګري واغستو. دا ورته وګوره، زه تاسو ته ویم چې دا کریډیټ والا موږ ورکوو. د دې نه علاوه موږ دا ګورو چې د هغې اتحادیان لګیا دي پیسې ګټي، په خپله عمران خان صاحب دا وایي چې د ولس د جیب نه پیسې راوباسي لګیا دي. د دې نه علاوه ډېر داسې خبرې دي چې هغه موږ ګورو لګي مسلسل نقصان کې نقصان روان دی. د دې نه مخکې تاسو ته یادي کنه د 300 ارب روپیو یو پیکیج هم چې کوم دی هغه خلکو له معاف کړی شوی، لکه هغه مشکلات هم راغلي چې کمی زموږ پیسې په کار وي هغه د عمران خان صاحب ملګري یوسي. بیا عمران خان صاحب وایي چې یاره بس دا خو اسما دی اویستو زه به دی برابر کړم، زه به دی سره وګورم. که په خپله نه کوي نو ګیر چاپیره خلک خو یار څه کوي لګیا دي که نه؟ محمود جان صاحب بیسیکلی تاسو چونکې په هر څه باندې نظر لري، او د 73 سال راسې دا یو پریکټس په پاکستان کې روانو چې کوم سړی به حکومت کې رالو نو هغې به د خپل ځان د جوړولو او کرپشن کولو. زمونږ اوس هم زم دا ویم چې زمونږ اوس هم 99% بیوروکریټ چې دي نو هغه نیچر باندې دي چې کوم د 70 سال را سره روان دي، خو د 70 سالو ګند یا د 70 سالو سوچ بدلولو د پاره پراتورات نه کیږي. خان صاحب هم دا وایي چې کوم هغه سره کوم ټیم وو یا کوم مرګري یا اخوا دې خوا، بالکل موږ په دې کې تا سره زه هدف اګری ما چې زمونږ بیوروکریسي دا یا زمونږ په صفونو کې دي، نو نیچر ما هغه نیچر دی چې عادتی نیچر را روان دی. نو خان صاحب خدا وایي چې زما په صف کې دی که په پردي صف کې دی که پوزیشن کې دی، او کم سړی اوس انوالو کیږي نو د هغه ته به سزا ملوي. او د هغې د ثبوت او مثال تاسو ته جهانګیر ترین صاحب دی چې په شوګر یو غټ چونکې هغه تاسو به د اپوزیشن به دا مخکې الزام لګولو چې دا د عمران خان صاحب اے ټی ایم دی، سپانسر دی. او خان صاحب هغه ټول سیزونه په خپل دغه باندې کمپرومایز ونکړ چې کوم د هغه نظریه وا سوچو یا کوم د هغو په خپل دغه کمپرومایز ونکړو، او هغه سه ملګری چې هغه په خرچیم کولې او هغه پارټیم سپورټ کولا هغه ملګری ته مویل چیرته چونکې د ملک نقصان ورکې، نو هغه ته هم هم هغه سه وکته چې کوم اپوزیشن ته ګوري. دلته کې دنیا لا قوم لا پاکستان لا خلکو لا پکار دی میډیا لا چې خان صاحب اپریشیټ کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن دے منگ سر زیادہ کی منگ سر ادا کی نو منگ کلم پی ٹی آئی پارٹی کلم خپل ملګر ډیفند نکړی شو موږ وایي چې کم غلط دی کم غلط کار دی کم کریمینل دی. تاسو زه خبره کوم 15 اتیا روپو کیلو ته چې کله چینی اور سیدا، نو تاسو ویل چې د غریب د جیبه کم اس کم 15-20 روپے فی کیلو کې د هر غریب د جیب نه اوزی لګی دی، او دا سو غټی تاسو کسان نامینیټ ک
خو هغه هغه چې کوم چینی و کنه په ما غریډ باندې روان یعنی انقلاب بیا هم روانه و مونږ تاسو اپریشیټ کو چې تاسو په اتحادیانو نمونه واغسته خو هغه وخت هم اپریشیټ کو چې کله به د غریبو د پیسې به واپس روزي تاسو بلګ ما سره اوسې ما سره دی وخت ډاکټر عباد الله صاحب دی د پاکستان مسلم لیگ نواز ډلې د شانګلې نه منتخب ډاکټر عباد صاحب ډاکټر صاحب تاسو په پروګرام کې هر کله ویم دا ناصر موسازی صاحب ما سره دی په پروګرام کې دوی خو یې چې دا عمران خان صاحب چې لګیا دی کوم نوی روایت جوړی او خطر کې سره لګیا دی د مافیا نه هم ځان خلاصې او خپل ملګرو باندې هم لاس اچي نو په کار دی چې دا ټول خلک د مون سره لاړ شي نو بیا اپوزیشن ولې لګیا چې غوي ټول نمک کې وزا ناصر رور چې نو دا تبل شکریا دا کوم چې په دې حالاتو کې د نن بیا عمران خان د پینټی نه د کریډیټ ورکړ خبر عمران خان خان پشاور ہائی کورٹ ایف آئی اے تا والا کہ بے سپریم کورٹ تا پی جی ای گورنمنٹ تلے کہ زتلے ما آیا الیکشن کمیشن کی دا دو کالو نا فارن فنڈنگ کیس دے کہ آگے کل ہیر انگوشی نا ٹوڑا پارٹی با کلیپ کی گی دا سٹے شاہ تا زب پٹ شے ما کہ عمران خان پٹ شے دے زن اندہ تا پوس کو ما چینے ہی کہ زمان پو وقت کم ریٹ ہوا انن پا کم ریٹ تا دو نمون واغس تا سڑے پجاز کی بھی والا لندن ته ورساو او غریب سړی ته نن په دکان کې چینی په څو ملایويږي غریب سړی ته غوړ چیرې په څو ملایويږي د ویان سکینډل لاغه عمران خان په نوټس واغسته وزیر لری کو نن 500% د ویان ګران مارکیټ کې نه ملایويږي غریب ته څه فائدہ وشو نن چینی چې د پاغ ریټ نه ملایويږي غریب ته څه فائدہ وشو پټرول یو عجیب خبره تاسو چې تاسو په بجټ سپیچ اورېدلې دا سپیچ خو خپل د دوی نو هغه پېست ان کاپیو نه مې جوړ کړی شوی بجټ او پای کې وزیر ته فرمایي چې موږ 40% د پېټرول پرایسز کمو او چې کله پېټرول پرایسز کم شي نو انفلیشن به کم شي او چې انفلیشن کم شي نو ډایرکټ به غریب ته فائدہ ورته هغه بجټ لا پات شوی نو د سپیچ په 34% اگر پیٹرول گرانے گی دا زما قصور دے کہ دا عمران خان قصور دے کل اچھے پہ انٹرنیشنل مارکٹ کے پیٹرول پہ بارہ روپے پہ بارہ منے بیرل لو چاہے اجازت نہ اور کہو دے امپورٹ کل اچھے چوبی اٹھارے تلال بیا آئل کمپنی دوی چھے منگے امپورٹ کول وارڈ منگ سے سٹورج دے چاہے چامنہ کریو کل اچھے چوبی ستلالو بیا ہو یا پیرا بیا لیٹر ہو کتا ریکارڈ من لیا ٹھولے خبری بیا چا منی کړه کله چې 30 تلاړ بیا چا منی کړه نن چې 50 تلاړ او تا پېټرول په مېز کې دی اعلان وکړ ځان وکړو تاسو دا خو منی کنه ډاکټر صاحب از ډاکټر صاحب ته پوښتنه کوم زه خبر کوم تاسو ته تجزیه در کوم دی ډاکټر صاحب زه ته پوښتنه پېټرول زمنګ په وخت کې دوی به وی جی دوی به وی اته دوه مرته د دوه راستیو کوم د فینانس په دغه تیری سملې کې زمو ما غمو آگا با پاس چیزا ہو چی نن پا مارکیٹ کے پاوا کے مارکیٹ کے 78 منے پیٹرول ہوں نو آگا بھی کدا پا 45 منے پکار دا پر لیٹر کرتی ڈاکٹر صاحب دا خو پہلے نئے خبری دی نا خو ٹول کام خبر دے زیو تا پوست کو ما دا خو تاسو نه خبره ده دا خو تاسو منه دا خو تاسو منه کنه نه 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 خبره به هم تاسو ته مونږ خو چې دین څه شي ودي اوب هم دي تاسو بل موجود دي مونږ به تاسو ته اورو خو دا خو به منه کنه چې عمران خان د خپل ملګرو خلاف اکشن واغستو زګه هغه تنن ووټم کم ملو شو د جنگیر خان ترين د ملګرو ووټم ورته ملو نه شو د پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم ډلې ووټم ورته ملو نه شو او نورم لګون دي چې کوم ډنټ ورته پریوته دي نو دا نه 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 خبره چې تاسو تاسو سره نه دا پی مل کیو خلق راغله و ناستو ووټه ولا ور کړلې ده کله چې موږ ور دیدو پی ټی ای کوم ممبر چې اتا کثار نه غلیو هغه ووټ ور کړلې ده دا غلطه خبره ده کله چې عمران خان تاسو د اکشن خبرو کوم تاسو لا ورته مثال لا کړ د دوایانو دا دوایانو کې 400% اضافه شوی ده هغه کله جیل ته ونه وځي دا
دغشنه پسې به راشه د چینې آر ټي یا خلک وسم نه او اپګریډیشن شه پروموټ شوی دی پر بجای د دې چې هغه ته کابینت نظر کا هغه پروموټ شوی دی دا هو د عام سړي په خطرو کې ډول ته وي کتره ته وي د عام سړي گمراه کول او پر دې چې وبا دي د عمران خان خپل خلکو نمونه واغست ډاکټر صاحب دا خو نه نمونه واغست ته اکشن یې چا خلاف واغست دی ډاکټر صاحب زه ته پوسټ کوم تاسو نن یو سل دیش کسان ځان سره راوستي وګنه کمی سمبلی ته او تاسو ووټ چروتون یو سل نن نصر وته بیا خو جاسب سی ویل چې اول په خپل ویل چې ما یو سل دیش کسان ما سره نن د مسلم لیگ او د پیپلز پارټي او د نور ټولو موجود دي او تاسو خپل ووټونه هم تلی دي کنه یوازې د ووټونه تلی نه دي دا ګورنج دا یو نارمل پوزیټی کې دا زمان دي اتم بجټ ته اتم شو په دې کې احکام د مخکې نه تدې پته لګي چې د چا سره مجارتي دې زه هم ډېر بمبز راغلی او ناستو لاړل دا ایشو نه دا انا نه شو دا چې موږ د تاسو تاسو چې څنګه ذکر وکړو تاسو ته دا ما چې هغه ته هیڅ لاس نه دی دا هغه الایز د ټول خلکو ووټ ورکړي ټول خلک نن موجودو او د چا خلاف غیر څه نه غسته دی زه ست دا تاسو کومه ست نوټس غسته نه چې غریب ته سری لیپ نه لاو شي که غریب ته بچی نه کری لیپ نه لاو شي که غریب ته دوا نه کری لیپ نه لاو شي که غریب ته پټرول کری لیپ نه لاو شي که غریب ته پوړو کې ریلیپ نه لاو شي که غریب ته مهنګای کری لیپ نه لاو شي نو انا به ته ریلیپ وایم عمران خان صاحب وزیر اعظم جوڑے او نن موږ وګورو نو یو سل شپېته کسان تاسو سره موجودو تاسو نو خوندې خلک دنه سلیپ شي ودی کنه اخر دا خلک دنه ولې بیل شو لګی دی روان دي نن مې مجاهد صاحب دا سوال تاسو د عبادت صاحب نامو کو به څه کړي صورتحال داسې دي تاسو په یو ما چونکی خلک راغریو د 11 بجو نه د اجلا شروع شو د 3 بجو پورې دي په بعض خاص پر کې تاسو چونکی خلک څوک افوا دی په د روټه د پارا یا لانچ د پارا یا نو تقاضو د پارا د اوسې روزي دا ووټینګ چې کېدو دا سی پرمننت ووټینګ نه چیرې ټول تاسو یو ځای شي ضرور خبره کدی 130 راغریو نو دی مرګری مخکې رستو شي هغه چې دوبر دغه نه وي دا چې زمونږ والد چې راغری وو نو څوک په لوبي کې ناسي سو کېو دې څوک پر دې او چې هغه د بجټ هغه دغه پاس کول د پاره یو هغه ټایم کې ګوري شي یاره سریت دې هغه مرګری مخکې رستو شي دې کې سلیپ نه دی نه شي وې دې زمونږ دې په حال جو کې چې موږ سر کافلی کوم راغلو نن ناسو موږ سر ټول الایز هم اتحادیان چې ټول ناسو د پی ټی آی چې سمر زمونږ ورک کرو پر کم ڈاؤٹ فل تا سو جوائی اگر ٹول پر اسمبلی کے نن ناس ہو اگر یہ ورکو کو چونکہ دا یو پروسیس اسی گا چیزا ہو ویلے دا دا تمہارا سے ایشو خاٹا ایشو نے بھی چھے کم او زیاد شین نصر مسازی سے ابتا سوچے تا پر پارٹے پر اجلاس کی چرت کلا تا پوست کڑے دے پارلیمانی پارٹے پر اجلاس کی چھے دا دی بجٹ دا پاسکولو ضرورت سا دے زکا چلا خو بجٹ لو نن اغه شوی دے 2 ورځې مخکې پټرول ګران شو اوس په بیا ار دیم ورځې بعد به یو ګرانی برازي سټیبিলিټی نشتا پهل بچ کله بجٹ پاس شو نو شپګ مشته پورې بعد یو شس قیمت به خپل ځای باندې بحال پاتې شو خدا چې کوم تیزې سره چې تاسو لګی شي نه کوي بل ورځ لکه 1 روپے فی کیلو فی لیټر کمې دل په کارو د پټرولیم پرایسز چې کوم تاسو 15 روپے زیات کو د بجٹ څه مطلب شو نه چې دا کم از کم د پټرولیم د بجٹ سره د پرایس د دغه سره تعلق نشته ده د بجټ سره د هغه وجه دا چې هغه هر منت کې هر منت پس هغه کتا سو د نون لیگ ګورنمنت او پهل به دا شپک شپک نشته خپل زینه نه خوځي دا کنه چې کله بجټ پاس شو نه چې هغه کې بیسیکلی تو فلکچویشن دومره پر ریټس کې را روان دي او په ډالرز کې چې هغه کتا شپک نشته او ګوري نو دا خو د فلکچویشن دا خو چې ته کوم ال سی راوړي کوم مارکیټ کې واخلې نو هغه مارکیټ کې به خپل مارکیټ ته په آسان کې به هغه ارزان یو که ګران وي دا خو یو مکانیزم جوړ شوی دی د نن د دور کې هم دا وو او په دې دور کې هم دا کنټینیو دی دا څه دا څه نه چې لوکل پروډکټ دی چې هر لوکل پروډکټ کې څه دا څه چینجز راځي کوم شي چې لوکل پروډکټ بیا هغه کې چینجز نه راځي هغه چاته ډیر وخت پس په ډالر کې فلکچویشن راځي هغه سره هغه باندې په رائټ دا خو تاسو مې نه کنه دا تاسو منی دا تاسو منی کنه چې تاسو حکومت به ویل چې پټرول باندې د خلکو نه دومره ټیکس نه دی غسل په کار چې حکومت پکې خپل پیسې وګټي او دا پیلا حکومت ته ټولو کې زیات پیسې د اولس نه غټي لګیا په پټرول کې دا خو ټوټل زمنګ چې کې معیشت یا زمنګ چې بجټ کې زمنګ اکونومي ضرور خبره ده دا مخ کې دی مکړې دي دا هر د سیدا فرست ټایم باندې نه او بل تاسو وګورئ دغه پرایسینګ د ایل پرایسینګ تاسو وګورئ امریکا کې وګورئ ایون یو ای کې وګورئ په بنگلاديش کې وګورئ انډیا کې وګورئ افغانستان کې وګورئ
دا دنیا په یو ځکه منشته تاسو که په لارشي په یو کې کې چې دومره ډیولپ کنټری دی هلته کې به 1 پوینټ سمثینګ به وي نو هغه دا چې هغه تاسو پاکستاني سره کلکولیټ دي د پاکستاني به زما په خیال کې سبا 100 کې چلی هلته به 200+ چلی نو په دنیا ټولو کې دا ریشو داسې نه ده چې یو کې والا ڈاکٹر صاحب اجازت باپ استاد کی دعوے کے ناصر زمان روڑ دے تو ڈبل سلام کو اس بڑی وقت کی دا ناطق پالیجر نے ڈیپینڈ کی گورا زمان کو وقت کی ماتا اس وقت کی ہوئی کہ زمان کو وقت کی 78 کی ریٹ و انٹرنیشنل نو من کو 88 کی خط دو چک شو من کی دے با 50 کی بھی پتہ ہو خرطی 47 روپے پر لیٹر کے دا غریب دجیب نزی حکومت تزی ہوئی دیکھو 47 پر لیٹر تو اگر دا چرتا نہیں سے پیسے کی او دا چرتا نہیں سے ڈاکٹر سے چرتا نہیں سے ناصر خان لکشن نے ختم ناصر سے ناصر سے تو سب اور تو ہم سر ہے کہ خبر پہ بیا کو کہنے لگے دیدہ خبر اور دی دی تو بیا کو گورا گوری جی دا دام چرتا نہیں سے تاس بنے اور دلی تاس اور نے نظر نہ رہے پدے منی کورتاسی بچر تنے شہی کی 34% یک مشت اضافہ آغا دا یکم نا دریور جی مخ کی آگی تا حصہ برم نا نیکل دا بجٹ پاس کی دونا دوش پہ مخ کی دا شپیش پہ 34% اضافہ دا چرتا پہ ہسٹری کی نظر شوی تا اس تما حوالہ درکلا کی دا بجٹ سپیچ کے منسٹر ہوئی کہ ہم 40% پہ ارزانو اور 10 دا آغا دا آغا بجٹ پاس کی دونا مخ کی 34% گران کړه دا چرته نه شې ویجی منګه یوټن د عمران خان وی یوټن چې د غټ لیډر مثال لې هغه یوټن مغا غست درې میاشتې رستو تلور میاشتې رستو میاش رستو دا خو 15 ورځې رستو یوټن واغست 15 ورځې مخکې به فلور وی چې 40% منګه کمو او 15 ورځې رستو د شپې شپې ڈاکا واچولا 34% ڈاکٹر مہربانی جی گرانو کتون کو پروگرام کی ازل بیا ہر کلے زمونگا نند وفاقی حکومت پل بجٹ پاس کرے دے او دس اخکاری دے چھ حکومت چرتا پا مشکل کے دے چرتا اخکاری دے چھ اپوزیشن پا مشکل کے دے او صدا سے مشکلات چھ پا اغیبانی مونگا اس لک سات مخ کی خبر ہم او کی مخ کی با ہم خبر کو دی وقت کی ناصر موسازی سیب دا پی خبر نا ایمین اے دے تیری کے انصاف اغما سر پا لائن مانی موجود دے او دینا علاوہ زمان مرگرے سینئر صحافی عادل شاہ زیب اسلام آباد نہ مونږ جوائن کړی یو عادل صاحب تاسو ته په خپل پروگرام کې هر کله ویم ډېر مننه مې جان صاحب تاسو خو به زئی تاسو خپل هم د پروگرام وخت خو دارا ته عمران خان صاحب یو بیان دی په دې باندې وزل غوند تاسو کمنټ غواړم کنه عمران خان صاحب وای چې ما نه بغیر دی وخت کې آپشن نشته او حکومت به خپل وخت پوره کوي او دا وای چې ما ته چې سس شي سزا ملاویږي هغه دا ده چې ما په مافیاز باندې لاس اچولې دی او که زه اوس خلکو سره گزارش شروع کوم نو زما حکومت به بالکل ټیک ټاک روان شي او زه خو بس مل خو دا ټوله سزا وي د دې خبرې ملاویږي نو دې کې ما مجان سره بل باندې خبره خدا ده چې عبدالاول نن ډېر خسته خبره نن په سپیچ کې وکړه چې پرایم منسٹر صاحب ته لیرا مهرباني وکړه ته نوټس اغستل د مافیا سپری د ته چې کم شي نوټس والے نو هغه قیمت کا هغه د تیل وی کا چې نو وی کا د اوړو وی نو هغه مافیا ز اسې بس یو پاپولیست اپروچ ته چې د خلاف کاروایی شو د هغه خلاف وشو نور کیږي نه ګوري جانګی ترین صاحب به هغه لاړو بار نور به شوګر انډستری کې چا پسې ګرځي دا غران د تیلو کم د پټرولو چې کم بوران راغو نو اولی قیمتونه چې کله الته کې ارزان شو په انټرنیشنل مارکیټ کې نو دې دلته کې قیمتونه چې څنګه رو غرزول نو په هغه کې چې کم دلته کې د تیلو کمپنیانې مې هغه ذخیره وکا هغه چې ذخیره وکا تاسو ته ما ته پټرول نه ملاوي دو او چې کله د پوه شو چې دا د اوس قیمت روچت شو قیمت چې روچت کو نو هغه کمپنیانو ته خو عربونو په فائده ورسوله
خو مسله دا ده چې ستاسو زما جیب نه 70 80 ارب روپے دی یوباسي نو دغه مافیا نوټس هم خان صاحب غشتو ګوره اصل خبره دا ده مې جان سے بدقسمتی زموم دا ده چې حکومت نه پرفارمنس نه کیږي لګیا ده او عمده کرم اپوزیشن هم په خپلو خپلو کې دونه ډوبه ده داغی مسئلے صرف مقدماتو پورې دي خپلې ولی چې عمران خان صاحب کدا خبره کوي ما نه علاوه آپشن نشته خود سوج نه وای کنه دا د ناصر مزدی صاحب ناز د طریق انصاف خپل تاسو نور عالم خان وګورئ د پېښور نه راجا ریاض د فیصل آباد نه وګورئ دغه رنگ ساؤت پنجاب د پی ٹی آئی ایم این ایز راوالی ټول سره تاسو هم کې نه مونږ هم کې نو آپ د ریکارډ څخه کمې خبرې کوي سر ټکې چې مونږ خپل حلقو ته نشو تلې زمونږ کارونه نه کیږي ډیولپمنٹ بجټ مونږ لا نه راکې نو د هر څه نه باوجود آپشن بل شته نه او زما خپل خیال دا دی چې خان صاحب خپل 15 کال زکه پوره کوي چې نه مسلم لیگ نون دې ته تیار دی داغی مثلا نواز شریف او شہباز شریف نه شروع کیږي داغی په مقدماتو شروع کیږي پاغي ختميږي د پیپلز پارټی چې دی خپل مسلې دي نو او دې وخت کې ګوري س ریجنل حالات دا سې دي چې د حکومت تبدیلی زن نوی نما خو هاوینګ سیډ دیس خان صاحب چې بار بار وایي دینه ددی او بل مطلب هم دی چې ما نه علاوه آپشن نشته نو داغه دا مطلب هم دی چې د ملک ادارې هغه سره دی په یو پیج باندې دی دا هغه پالیسی د دې پالیسی وی د دې هغه پالیسی وی خو په دې کې لوی شرط چې دی محمود جان صاحب هغه تړلې دی د عمران خان پرفارمنس سره اوس کدا پرفارمنس هم د کرنګ جاری وی نو که څوک هم عمران خان بیک ته ولاړی نو هغه به تر کومه پورې سپورټ کوي د ملک د کاس باندې دیکھیو بل سوال دی زه تاسو نه دا کول غواړم ما دا اوریدلې دي چې عمران خان سه په دې ټول سیټ اپ کې خوشاله نه دی ځکه چې په دې کې داسې مشکلات چې اوی چې په ایجنډا مخ کې نشم بوتل او سو سوار یې ویلې چې بز نور په دې سیستم کې نه چلم دا چې کوم نظام روان دی دا پارلماني زما دا نظام نه دی خو زه په دې کې خو زه به ټول خلک خوشاله نشم ساتلې په کار دی چې زه بل نظام ته لاړم دی داسې خبر اسلام آباد کې شته بالکل شته بالکل زه تاسو سره اګری کومه د صدارتي نظام هم خبرې کیږي خو مې مجان ته دې کې اصل خبره دا ده کنه چې عمران خان صاحب تاسو وایي چې ټول خوشاله نشم ساتلې و عمران خان صاحب دے 10% خپل خلق دو غی جاغت نه خوشاله ایت نه ګور اصل خبره چې دا کنه عمران خان صاحب سپیچز ډیر زبردست کوي او د خپل سپیچز د وجه نه هغه چې دینو دی وخت کې په اقتدار کې راو کنه خو چې کله ته په اقتدار کې راغی بیا به ته پرفارمنس شو کې بیا به ته خلکو ته وې کنه مونږ وایو چې نواز شریف کرپټ او نواز شریف مخ راواړي او مونږ ته وایي 15 موټر ویګانه مې دل جوړی کې دا د هسپتالونو مې دل جوړ کو دا مې کو ته پیپس پارټه ته هغه وی مونږ ریډین امندمنټ کو مونږ دا چلو کو مونږ هغه دوه کال اوسو اوس پورې کنکریټ دا سی یو شې نشتا خان صاحب سره او د دې حکومت سره چې هغه خلکو ته خو یو دې کې ګوره ټول نه اهم خبره دادا اوس زمو پروګرام کې دی وخت کې طارق بشیر چیما صاحب او شاید خاکان عباسی صاحب نو چیما صاحب د کاف لیگ تاسو پیژنې وفاقی وزیر دی نو هغه وی و یادل خبره دا چې دا چې مونږ جبه د سره کړی دا مونږ ولا د بجټ او ټومر کو خو مونږ به تر کمی پورې وي مونږ خپل حلقو ته د وخت کې نشوتلې د مونږ ډیولپمنټ بجټ بندې مونږ سره چې کمی وعده کړې وي هغه نه پوره کړي نو اخر به یو رد داسې راشي چې سنگ اختر منګل سے لاړو داسې به مونږ هم لاړ شو نو صدارتي د غم چې راشي هغه پوسیبلټی دا نه چې 2/3 میجورټی خان صاحب سره رشتہ دینه چې امندمنټ ټو کی او البته که فرض وکړه د دې پرفارمنس هم د کرنګ رواني او یو داسې نقطه راځي چې هغه ادارې یا خلک چې خان صاحب اوس پورې سپورټ کوي یو داسې نقطه به راځي چې هغه به موي چیرې بس اوس په دغه سیټ اپ کې ملک نشي چلے دي مونږ هر څه وایند کو خدای دې نه کی چې هغه وخ راشي نو د دې صرف او صرف علاج دا دی مونږ دا نه وایو چې پیپلز پارټي دې بیا راشي او نون لیگ دې بیا راشي او یاد طریق انصاف کور ته لاړ شي خو کم از کم دا داسې فیصله لکه اوس په پټرولو کې عوام باندې چې کم بم رو غرزولو یا په چینو کې ګوره په د شپېتو روپو چینی په تاسو په ما باندې په 90 روپې باندې خرڅ کړی دا او دوه درې کسانو چې ته پیسې تلی دي دغه رنګ د پټرولو دا پیسې چې دي 70 80 ارب روپې دا د دوه درې کمپنیانو دغه ته تلی دي جیبونه ته تلی دي او بیا دا فیصله داسې خلک کوي اوس جهانگیر ترین صاحب راوست طریق انصاف دا هغه په نوٹ ماننه دا هغه په هلیکاپټر ماننه اقتدار تراغلی دي ندیم بابر سے دے وختم په کیبینټ کې ناشته ټولو نه زیات په انرژي سیکٹر کې سٹاکس ته ندیم بابر سے دي
دغه رنگ ٹریڈ ایڈوائزر چې دے رزاق داؤد سے ټولو نه زیات سٹیکس اوم دا اغدی په دے کانٹریکٹو کې پر ٹریڈ کې نو خان صاحب نه خلق دا تپوس کئ چستا کم الیکٹڈ خلق دی دا ناصر موسی زئی صاحب غنتے یا دا نور عالم غنتے آغی خدا بالکل بار لڑکڑی دی 50% 50% دی پکا بھی نہ کہ 20-25 پکے نان الیکٹڈ دا سے خلق دی چی دا آغی پا کریکٹر ماندے دا آغی پا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ماندے دیر ستر ستر سوالوں نے دی اور دا سوالوں نے تحریک انصاف والا الیکٹڈ خلق منہ سے رکھی نہیں جاڑی رہتا چہرا وحل دئی کے لگیا دلتا صبح کی دلتا بو صبح کی ہم ہمدا غ حل دے دلتا ہم دا چستا سوئی بالکل امدا سے دے او لک ډیر خلک زپ خپل پیج نم چې اغه هم امدا خبرې کوي عادل شازیب صاحب ډیر مهرباني تاسو وخت را کو ډیر خ خبرې او کې ناصر مصازی صاحب د دې خبرو سره خو تاسو اتناغي خو نشته خو دی وی کنه چې خلک خوشاله نه دي الیکټډ خلک زګه چې تاسو خپل حلقه کې کار نشي کوله اغه کار چې تاسو په خپل حلقه کې د اپوزیشن په وخت کې کړو اغه کار زما په خیال باندې تاسو اوس په دې وخت کې نشي کوله او د حکومت پرفارمنس هم دې وخت کې داسې نشته چې تاسو خلکو لوخه چې عمران خان صاحب دا کار کړی دی بس مونږ سره اوس یو خلک دی پیپل پارٹی طور اگوری نو دام زمنگا چکم وزیر خزانہ دے دا آغی سرم گو او غیرا کلیم تیم دا غسی دا مفتا او دا ټول نور ته دا هر په هر ډپارټمنټ کې هر دا کې دا انټرنیشنل سره تبا نه او امغیته کتلی او امغیته کتلی منم خان صاحب ویلو دا زما په کوخ وخت کې نه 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 دا امریکا او په یورپ کې چې وګورې نو دا په خپل په کابینټس کې ایکسپورټس خلق د مدغن رالی مارکیټ نه رالی یا دا کې چې هغه کم از کم دا ملک ته چلولو د پاره پروفیشنل خلق هغه ریکوایرمنټ وی پرسنٹیج وائز 100% نہ پرسنٹیج وائز بل تاسو دا ویل چې یره په تاسو په خپل علاقو کې د ڈیولپمنٹ ورک تو ڈیفینیٹلی ڈومبے کالو اغا غیر پار سٹڈی کی دغه شو زمنګ سره د اوس بجټونه راغلي دي منګ د کم از کم د کرونا چونکی مخ 20 بیسیکلی د جنوري فبراير نه پس ورکه کرونا رالا نو در دیش پک میشت پورې در جون پورې خدا کرونا او وجنا مخ شی دی لشو ان شاء الله ڈیولپمنٹل کارونه شروع شي وی دي سسٹم بم ټیک بشي او کم از کم چې روان انفینکس ایئر دی 2-3 سالې ان شاء الله دې کې به ډیلیوري کې خیر دومره کیږي وا چې تاسو په خپل ودا خلق وګوري د دې تب احساس او شي چې واقعي دا د نور پولیټیکل پارټیانو نه یا پیپل پارټی یا نن لګ نه پی ټی آی خ ډیلیور کا دویم دې دا خبرو کې زړه ته کې یو زما یو کوېشن دی د فورم نام ته میډیا نه ټولو نه چې موږ پټرولیم مصنوعات ډیر زیات کریټیسایز کوو ما ته دا وایي دا به الګ کریټیسایز کې دی چې کم زمنګ یو دینا مخ یو فیکس لیول وې څنګه چې مخکې 120 باندې وو یا 114 باندې وو او 115 او په هغه باندې جمپ لګېدلې وې په 110 باندې 115 باندې 20-25 روپیز نو هغه واقعي د کوم په جیب او کوم ته تکلیف وو خدا کو آلریڈی 25 روپیز ایڈوانس کم شوی ہو گنا دا کو صرف اغه خپل لیول برابر شو او دا د حکومت د ناصر صاحب دا ټولی خبرې مونږ ته معلومې دي خلکو ته معلومې تاسو ته معلومې دي چې بس انټرنیشنل مارکیټ نوم دی کنه هغه سر به کوم زوسه ته پوسکم کریٹیسزم ال بکې دو چې دا زمونږه ټیک دا سټ ریټونه وی او باغې باندې اپګریډیشن شوی زیات شوی وی پرایس هک شوی نو موږ ویلی چې واکې دا د کوم سره زیاتې زه یو تاسو کوم زه تاسو نه تاسو کوم تاسو د تریکن صاحب پارلیماني پټه کې کنه او تاسو پټه پارلیماني پټه د وژنې چکم دی وزیر اعظم عمران خان صاحب دی وخت وزیر اعظم دی مونږ دا خبري اور لګیو چې وزیر اعظم عمران خان سه وی چې په کومه طریقه باندې دا ملک په ما باندې چلولې کیږي لګیا دی زدا سه نشم چلولې او وی چې سلور زل اغه ویلې چې به زنور د حکومت نه کوم او څه خلکو په کدام ویلې چې وزیر اعظم صاحب د استعفا هم افر کړی دی دا خبره شته کې نشته نا ګور مې مجان سه دای خبرو کو څه صداقت نشر دی تاسو چې کومه خبرو کې په حقیقت دا دی بیسیکلی ټیک دا چې خان صاحب دا 100% فل میجورټی نه دی ملو چې دا هغه فل ټیم او خپل پارټي او خپل دو کې ضرور خبر چې سا کمپرومایزز کوي موږ سره ایم کیو والم دی موږ سره کاف لیگ والم دی موږ سره باپ والم دی موږ سره جی ڈی اے والم دی
دا د هغه نور پارټیانو چې دغه سوچ نظریه دله دا هغه یو کریډیټ ورکي په خپل منستری کې نو ایته پته چې عمران خان سره دغه دومره به نه بي دی یو ډاوټ دی لکه څنګه چې تاسو کوم خبره کوي دا په کار دار چون کې دلته کې بینګ پاکستانی په هر لور هر منستری لا هر منستر باندې چې عمران خان ٹرسٹ کرے دے اعتماد کرے پکار چا خپل پرفارمنس ڈیلیور کی نہ کہ تے کہ دا گوری چیزیں کہ ایم سر ایم ز کاف لیگ سر ایم او ز فلانی سر ایم نو خان صاحب تک دی شپ کیبنٹ کے اوپر ایز اٹ زغ باند دا غ پٹیم کیو دا پرابلم ضرور ب زب کی دی شپ کی کی چتا اگے خلق کو اگو پر پرفارمنس شدے یا اگے خلق دومر زیات اگا کیر او برڈن او اگا بس دغن کی چ بس ٹھیک شو ک فائدہ ک حکومت فائدہ منگوالو کامیابی کی نہ کامیابی کی کامیابی کی نہ کی دا تحریک انصاف دا خان صاحب دے دا اگے دا لیڈر کریڈٹ پکی نہ راضی نو دغه ہاں دغه شتا دے کچری دل تک خان صاحب دا 100% پہ دا فل فلیج ٹیم دے نو بیا خو موتا پر ڈیر سیزن با نگوتو چتولا لگ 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 دما اخلو بیا د دمین پس رازو پروگرام امرا غونډو تاسو ما سره اوسئ گرنو کتون کو رازو دمین پس جی گران کتن کو پروگرام کے ازل بہر کلے زمدنن پروگرام موضوع دا چ حکومت وچ مونږ غلو تلا سچولے دے زک مونږ ته حکومت چلولو کی مشکلات تیو دا پاکستان کی چکم دا حکومت مخالف ڈلی دی اغه دا وی چ حکومت تا دا حکومت چلولو چل نہ ورزی حکومت دی پری دی نن پ کمی اسمبلی کی لگی ونت دی خپل کی یو بل سر خبر کڑ وی اغه ګور بیا ناصر مسازی سے ما سره دے پدی باندې بدی سر خبر کوم دا پروگرام پدی اخر نه برخه کی سارے پاکستان کو نظر آ رہا ہے سارے پاکستان کو نظر آ رہا ہے کہ ہمارے وزیر اعظم کے لیے دو ہی آپشنز رہتے ہیں دو ہی آپشنز رہتے ہیں یا ہمارا وزیر اعظم مان لے کہ وہ غلط ہے معافی مانگے عوام سے معافی مانگے اس ہاؤس سے کہ میں نے غلط فیصلے کیے ہیں میں نے اس ملک کا معیشت کو تباہ کیا ہے میں نے اس ہر پاکستانی کا زندگی اور صحت کو خطرہ میں ڈال دیا ہے مجھے معاف کیجئے اب ہم سب مل کے کام کریں ایک پاکستان ہو کے کام کریں اور ان سارے مسائل کا حل کریں یا ہمارا وزیر اعظم استعفیٰ دے گھر چلے جائے اور کسی قابل افراد کو یہ کام سونپا جائے کہ اس ملک کی قیادت کرے آج تحریک انصاف کے اور ہمارے حلیف میں ایک ایک حلیف کا ایک ایک ہماری اتحادی جماعتوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں سو جتن کر لیے چٹان کی طرح اپنی جگہ قائم ہیں اور قائم رہیں گے جیسے میں نے کہا کہ سودا کرنے نہیں آئے سوداگر نہیں ہیں نظریے کا سودا نہیں کریں گے شور مچا لو دھمکیاں دے لو سڑکوں پہ آ جاؤ اپنے نظریے کا سودا نہیں کریں گے بالکل نہیں کریں گے جناب والا میں ایک اور پوچھنا چاہتا ہوں کہتے ہیں کل پریسر میں کہا اور آج ایک پارلیمانی لیڈر نے کہا عمران خان استعفیٰ دے دیں کیوں دے دیں کس منطق سے دے دیں عمران خان انجوائز دا کانفیڈنس آف دا ہاؤس استعفیٰ نہیں دیں گے پاکستان کی عوام نے عمران خان کو مینڈیٹ دیا ہے استعفیٰ نہیں دیں گے تمہارے مطالبوں سے استعفیٰ دے دے کیا بات ہے کس باغ کی مولی ہے استعفیٰ دے دے نہیں دیں گے جی ناصر مسازی سے دا نن ساسو اگر کمی سملے ہوئے چھتا سو ہم پکی ناس ہوئی خلق دیل استرگی لری خود دلتا ناس چکم خلق دی اگر یو باندے تور لگی بل بل باندے تور لگی مونگویل عمران خان صاحب دی بچی کل راشی نو دا مسئلی با ختم شی کم از کم دا آغا آغی باندی بسو گوتو نشی اوچا تولی خونن بیا دا آغی نمطالبه شو شی آغا دی استفا ور کی پا دی بانساز پاٹی که دا ننسد آغا دی تا سوی دا خپل غلطی ولی نمانی دا بلاول سی بوی چی دا دی خپل غلطی ومانی و بس مافی دی خلکو نگواری میں مجان سے بلاول شو یا دا نون لیگوالا شو حقی چی ہمیشہ دا پارا راشی نو بجائی چی پا بجٹ بان خبر ہو شی دا قوم دا مفاد و خبر ہو شی نو نہ خود خپل حکومتونو کې د قوم مفاد او خبرې کړې دي نه د بجټ په دو سیشن دوران کې خبرې کړي بلکې د خپل د لیډرشپ نه ارد گرد ګرځي او دا بلاول تلقیات هادو و دې دهانی ورکول پکار دي چې کله تاسو د پیپل پارټي حکومتو
نو پاکستانیانو دلته کې خپل زمکي خپل جیدادونه اونه پونه خرصول او په هر تختې ده دومره دهشتګردی وا په دغه هغه خو دهشتګردی و کنه هغه خو دهشتګردی و نو هغه دهشتګردی ته حکومت ناکامي وي حکومت په کنټرول کې سٹیټ په دهشتګر کنټرول کې دی خو کنټرول کړی نه و هغه ټیم کې دي استفاقانه نو ورکولې په کار کې دي استفا ورکولې چې موږ نه حکومت نشي چلې ده سٹیټ ود ان سٹیټ خلکو جوړ کړی ده په خپل خو دومره دی وو دومره دی هغه څور ته ډیټو دغه و چې استفاقانه نو ورکولې او نن خان صاحب د پکم خلا پکم شیز باندې استفا غواړي نن خو نه دهشتګردی شته او نه د نه د انډیا دومره ترټ شته مخکې خو به انډیا موږ ته مختلف قسمه ترټ راکول او د پیپلز پارټي د پیپلز پارټي په دور کې تاسو ته د بمبئی حمله شوې وي او پاکستان او انډیا تقریبا جنگ ته ور مخامخ وو په پاکستان کې طالبانایزیشن دومره زیات چې بالکل اسلام آباد ته ویره رسیدلې وو نو هغه وخت کې به خلک د دې ځینې تلنا اوس خو بنځي اوس خو به سغه شو تاسو او تاسو او دا تاسو منی او دا تاسو منی چې دا دهشتګردي چې کوم یو دا چې کوم لاین آرډر اوټ اف کنټرول دا ټوټل د سیویلین ګورنمنټ ذمہواری وي بالکل ګوره جی سیویلین ګورنمنټ به ډیسیژن علی ریټ اف ګورنمنټ استابلیش کول دا د حکومت کار دی او تاسو اول چې تمرا لغو زمون په حکومت کې خو انډینز ایئر فورس راغلی وو او هغه سره بیا د خان صاحب او دمنګ فورسز د ډیسیژن باندې څه عمل شو دا غینه خو زیات دلته کې هغه مونږ اونې وګ نه هغه مونږ اونې وو او خان سه په دوه مرز باندې هغه واپس کو مونږ ډیسیژن کتلې وو دا هغه د پاره دا اصل مونږ واپس کو مونږ ک یو تن یو انډیویډوال یو پایلټ پان سیم کو نو آی په حیثیت کو مونږ ته څه مونږ دا غی جاز غورزل چغی اندیر پاره جرأت ونه کړی زمنګ فورسز دومره پروفیشنل دنیا او کته چې دومره پروفیشنل دي دومره پروایکټیو دي چې څوک په دې چې آینده د پاره د حمله کولو جرأت وکړي دغه شیمن شي وي چې محمودجان صاحب که یو تن یو پایلټ ته پانسې کې قتل کې راغی نه پاکستان ته فایده شو نه انډیا ته د نقصان کو بیسیکلی چې کم منګه هغه ډیسیژن او کم کار اکټیویټیز کړو هغه مین کته شي دنیا کې هغه کته شي جنگونو کې لګي نو د جنگونو خبره زه خبره ته پوسټ کول بغواړم کنه کلبوشن یادیو گرفتار کړی شنو اغه نن هم په پاکستان کې موجود دی چې په کم دور کې نیولې شو او تاسو په دور کې پایلټ هم راغونو اغه واپس لاړو دا فرق ولې دی نه چې اغه چې کم اغه په سازش او سپای اغه دغه اغه جاسوسۍ کې ګیر شوې دی او اغه کې انټرنیشنلی باغې باندې کیس چلیدل یو خدای اغه د اغه په پټنور اغه لري مونږ به دې و چې کوم دی نو اغه ګلونه ورولو لراغلی دلته پاکستان ته اغه هم جنگ لراغلی وکنه نو اغه جنگ لراغلی مونږ سر څه عمل وکړو پاکستانی فورسز ور سر څه عمل وکړو بس چې سل راغلی او اغه خلکو دنیا وکړو دا ما په خیال په دغه نه خو د انډیا ایئر فورس او د انډیا چې کوم بیزتی شي واغه ټول دنیا وکړه اغه باندې خو پکاره چې د مودي او دغه دې استفاقانه ور کړې وي کدا پاکستانی ایئر فورس والے سره یا زموږ جازون سره شوی نو دې اپوزیشن خو پورا دنیا اړولا چې جی عمران خان ته په ودن سیکنډ استفا ورکی دا هغه ځی ګورنمنټونو هغه ځی اپوزیشن او حکومتونو کو اړو دا دغونه کچیر ته ورتلې ولی چې تا کې دومره طاقت او دغه پروفیشنلیزم او یا دغه سکل نشته دې ته وروړي ولی خو دغه باوجود هغه خلک خاموشي زمون په قسمتې داري چې اپوزیشن نه په خپل حکومت تور کې پرفارمنس ور کوي او نه بل پرفارمنس تفریدي نو دی لپاره کار دار چې کم از کم لک انتظار وکړي لک ویټ وکړي او بل ته عادل سي به خبرو کا چې چیما صاحب هاوسینګ منیسټر دی او هغه وایي چې یاره مونږ عوامو لسه لپاره ځو نو هم دغه وجه چې مونږ ته کم زمونږ ویکنسز راځي په حکومت ډیلیور پرفارمنس کې هم دغه سي چیما غوته خلکو نه چیما لا پکارو چې بخپل د نن په ټي وي ویلې په چینل عوامو دا ویل چې ما بخپل هاوسینګ منیسټر کې دا پرفارمنس وکړو دا ډیلیور مې کو دا فلانې د پی ټی ای منیسټر چې دغه نشي پرفارم کوله هم دغه وجه چې زمونږه هغه چونکی هغه د خان صاحب چې تاسو څنګه وایي چې هغه ډیوایډډ دی یا هغه وشي دغه نو بیسیکلی هم دغه خلک هغه مایوس کوي یا دغه خو خان صاحب چې خپل کمټمنټ دی قوم سره او هغه غواړي چې د قوم نه چې کوم دار روان یو تسلسل دی هغه د کرپشن دی هغه د مافیا دی اغه زمون په صفونو کې مشته او اغه د اپوزیشن په صفونو کې مشته نو اپوزیشن د ډیر مهرباني ناصر موسی عزیز صاحب تاسو په پارټي موقف ورکو
او زمونږ دا پوینټ سنن چې موږ تاسو سره خبره کوله چې تاسو وی چې کرپشن د ختمولو خبره کیږي نو موږ دا ویل چې په دې دور کې هم د کرپشن ډیر زیات غړ غړ مثالونه راغلي دي مخکینو د نیو خو سلسله هم روان دي خو د دې دور کې چې کوم کرپشن شوی تر اوسه پورې د چا د نیو سره خبره موږ نه دا اوریدلې بلکې جانگیر خان ترین سه پخپل په جاز کې لاړو د حکومتي سوانو اغوس په لندن کې ناسې نور چې کوم کسانو نمونه غسه شو هغه د وخت په وفاقي کابینه کې موجود دي وزارتونه ورته خو وزارتونه ورته ورکړی شو د خلکو سوچ دی چې یو کس تر اوسه پورې ستاسو په دور کې په کرپشن کې نیولی شو په چوک کې هغه ځوړند کړی شوی کوم چې تاسو اعلانات کړو نو مخکې به هم موږ تاسو نه دا تم وه چې مخکې به دا حالات ورسره ښه شي خو چې دا نن کوم ډیبیټ کیږي لګیا دی او دا ټولې خبرې کیږي نو دا لغونې مخکې نه بدلې په دې باندې دي چې تاسو وعدې ډېرې زیاتې کړې وي سبب د خیر بیا نوي خپل موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضري وو تر هغه وخته پورې موږ ټول خپل دعا کې یاد ساتئ الله پامان